بسم الله الرحمن الرحیم. لوټس روټس یعنی لوټس چې کم په دې تالابونو کې دا یو بوټی دی، د هغې اوږدلوی غونته پته یو په دې تالاب باندې خوروي. دې پسې که موږ لاندې لاړ شو د دې جرړه وي او د دې جرړه کې اصل کمال دی. کمال څه دی جناب؟ دې ته په پښتو کې برسنډې وایي. برسنډه چې کم دا یو داسې خوراک دی که زه تاسو ته دې فایدې ووایم نو دا ډېرې زیاتې اهم دي. زما خپل ځاني په خوراک کې د ټولو نه خوښ خوراک چې کوم دی ډېر په شوق سره دا برسنډي دي. نو دا ویډیو نن زموږ د هغه ملګرو دپاره چې اکثر مو شفیق الرحمن لالا ته وایي چېرې تاسو دې برسنډو کې څه لیدلي چې تاسو دا خورئ. نو زه هغې ته وایم چې دې برسنډو کې د ټولو نه اهم څیز څه دی. دې کې جناب ښه ډېرې اوبه دي ځکه چې دا وي په ډب کې، لاندې په اوبو کې او په خټه کې. نو دا د هغه ځای نه روزي که تاسو دې طریقه وکتله چې په کومه طریقه او په کومه ګرانه طریقه باندې دا روزي او دا د مارکیټ ته راځي، نو تاسو به هم حیران شئ چې دې پسې ډېره زیاته خواري کول غواړي. ښه ډېرې اوبه دي پکې، ښه ډېر منرلز یعنی نمکیات دي پکې، ښه ډېر فایبر دی پکې. دې نه علاوه پکې زنک دی، دې نه علاوه پکې میګنیشیم دی، دې نه علاوه پکې پوټاشیم دی، ورکې بی کمپلیکس دی، وایټامین سی دی، وایټامین ای دی، آیرن دی پکې. نو زه تاسو ته اوس وایم چې دې بیا فایدې څونه ډېرې دي. برسنډه چې کوم ده دې ته د ټولو نه اهم څیز د هغه خلکو دپاره چې چاته د قبض مسلې وي دا بهترین لیګزیټیو دی. د قبض دپاره بهترین فایبر دی دې کې او لیګزیټیو افیکټ دی. نو که د چا خېټه سخته وي تاسو یو 2 ټایمه برسنډې وخورئ او بیا ګورئ چې دا څنګه ستاسو خېټه او ستاسو هاضمه دا بهترین طریقې سره ښه کوي. د چا چې پټې کمزوري دي په دې کې میګنیشیم دی، په دې کې پوټاشیم دی، په دې کې کاپر مقدار دی، په دې کې مختلف داسې څیزونه دي پوټاشیم دی چې ستاسو د اډوکو دپاره او ستاسو د پټو دپاره انتهایی زبردست څیز دی. د جوړونو چې کوم بیماران دي یا کم چې کمزوري کېږي کم خلک هغې دې د دې استعمال وکړي او بیا دې وګوري چې د دې بدن خوږېږي او که نه خوږېږي. بلکل به ترې دردونه هیر شي. بیا په دې کې څنګه چې ما چې بی کمپلیکس دی، یاداشت د چا کمزوری وي هغه خلک د استعمال کړي او دې ګوري چې یاداشت ورسره څومره بهترین کېږي. خپې لاسونه چې د چا سوځي، خپې لاسونه چې میږي میږي کېږي، زبردست نرو ټانک دی. که دا تاسو استعمالوئ نو دا خپې لاسونه میږي میږي کېدل او دا ستاسو خپې لاسونه اوده کېدل او سوځېدل دا به بلکل نه، دې سره به بلکل ټیک ټاک یي. بیا د شوګر او بلډ پریشر دواړه مریضان یې خوړی شي. د بلډ پریشر دپاره انتهایی زبردست چیز دی. بلډ پریشر ورسره بلکل نه زیاتېږي. کاربوهایډریټس پکې نش برابر دي. که د شوګر مریضان یې استعمالي که ورځ کې 3 ځله خوري د دې به شوګر نه زیاتېږي. اوس چې شوګر او بلډ پریشر کنټرول شو نو په دې کې څنګه چې ما ویل چې فایبر پکې ښه ډېر دی، فیټس خو پکې سره شته نه، کاربوهایډریټ پکې سره شته نه. نو هغه خلک چې کم وزن کمول غواړي هغې دپاره زبردست چیز دی. که تاسو په خپل خوراک کې د سبزی په طور د دې استعمال زیات کوئ نو یقیني طور دا چې کم دی دا به ستاسو دپاره ډېر فایدهمند وي او تاسو به ورسره وزن ډېر په ښکلې طریقې سره کم کوي. بل څنګه چې تاسو ته ما چې وایټامین سی دی پکې امیونټي بوسټر دی. دا نزلې زکامونه د سینې مسلې تاسو ته په ژمي کې زیاتې کېږي. زه تاسو د دې طریقه استعمال ښیم. په ژمي کې تاسو استعمال کوئ په 20 طریقو سره استعمالولی شئ. هر طریقې سره استعمالیږي او هرې طریقې سره چې تاسو استعمال کوئ فایده به یې ومغئ. که تاسو یې خورئ نو هغې سره به ستاسو د وجود داسې وي چې تاسو به د بیماریانو نه بچئ. خصوصا دا د یخنۍ چې نن سبا کومه خشکي ده او کومې بیماریانې دي دا ټوخې، نزلې، زکامونه، د مرۍ مسلې دا به ورسره بلکل ختمې وي. نو شوګر، بلډ پریشر، وزن، خېټې د هاضمې مسلې دې دپاره انتهایی یو زبردست چیز دی. د دماغو دپاره، دماغ فرش ساتلو دپاره انتهایی یو زبردست چیز دی. طریقه استعمال یې څه دی؟ په کټوۍ کې پخېږي جناب. کیمې سره یې پخولی شي، انډې سره یې پخولی شي، غوښې سره یې پخولی شي، دې نه بغیر ترکاری کې انګولې کې پخولی شي. هغې نه علاوه که تاسو وګورئ د دې اچار میلاویږي، یعنې سرکه کې واچوه اچار ترې جوړ کړه نو اچارو په طور استعمالیږي. بعضې خلک یې پکوړه کې فرای کوي لکه څنګه چې د الو پکوړې جوړېږي، د پیازو پکوړې جوړېږي، داسې د برسنډې پکوړې جوړېږي. که هغې کې تاسو استعمالوئ نو په اچار کې استعمالیږي، کټوۍ کې استعمالیږي او پکوړو کې هم استعمالولی شي، همداسې هم فرای کېدی شي. نو ډېر کرسپي ټیسټ وي. که تاسو یې خورئ یقین وکړئ چې کم کسان پې عادت شي او کم له مزه ورکړي نو هغې بیا ډېر په شوق سره خوري. عادت واچوئ. مختلف سبزیانې کله پورې به موږ د تش الو، ټیپر او کچالو ته ناست یو. دې نه علاوه دا نورې فایدهمند سبزیانې چې کوم دي برسنډه شوه، براکلی شو، داسې مختلف نور څیزونه هغه هم ټرای کړئ او په خپل خوراک کې هغه واچوئ چې د هغې فایدې هم تاسو ته میلاویږي. امید لرم چې دا عام زندګۍ کې کوم څیزونه زمونږ
غیر چاپیره موجود دي د هغې باره کې زه تاسو ته ډېر اهم معلومات درکوم. امید لرم چې تاسو لپاره فایدهمند دي او که تاسو ګڼئ چې دا فایدهمند دي نو دا ویډیو لایک هم کوئ او زیات نه زیات شیر هم کوئ. خپل ډېر خیال ساتئ. الله پامان.